راشا ورشا. ل جغرافیایی موقعیت رانیولې تر اقتصاد او سیاست د هیوادونو بشپړ معرفي، د هیوادونو تاریخ، کلتوري ارزښتونه او د پراختیا رازونو ته کتنه. راشه ورشه خپرونه د نړۍ پیژندنې دریڅه. قدرمن اوریدونکو سلامونه او ښه چارې په دې هیله چې د ژوند په ټولو چارو کې ښاد او بریالي اوسئ. دا د یو ځل بیا د سپوږمۍ راډیو نه د راشه ورشه د خبرونې واره رسیدلی چې په نننۍ خبرونه کې یو ځل بیا درته د اروپا د لویې وچې نه د اوکراین ښکلی هیواد درپیژنو. په دې هیله چې د دې خبرونې تر پای شیبو پورې راسره مل واوسئ. د اوکراین هیواد Шеванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, весна ми білопінна. Дана Маландіс, ЮЕ. Расмінум – Украйн. Нарайвальнум – Украйн. Коранайнум – Україна. Пахуанайнум – де Украйн Шурави Соціалісти Джамхуріат. جغرافی موقعیت ختیځ نیمه کره، شمالی نیمه کره. اوکراین د ختیځ اروپا په منځنۍ برخه کې د تور سمندرګي په شمال خوا کې، د ختیځ طول البلد د 60 درجو نه تر 40 درجو او د شمالی عرض البلد د 45 درجو نه تر 45 درجو په منځ کې پروت دی. پراخوالی 202015 مایل مربع، د نړۍ شپږ څلوېښتم غټ هیواد دی. څلور خاوې. Ukraine has a strategic position in East Central Europe, lying on the northern shores of the Black Sea and the Sea of Azov. It borders a number of European countries, Poland, Slovakia and Hungary in the west, Belarus in the north, Moldova and Romania in the southwest and Russia in the east. شمال ته سپین روسیا، جنوب ته تور سمندرګای او رومانیا، ختیځ ته روسیا، لویدیځ ته هنګری او سلواکیا. اقلیم د اوکراین هوا یو څه قاره ده. د دې هیواد د کریما ټاپو وزمې د جنوبي برخو هوا نیمه استوایی هوا بلل کیږي. په اوکراین کې د هوا ډیره تودوخه د سانتیګراد د 16 درجو نه تر 21 درجو او ډیره یخنی یې د 1.5 درجو نه تر 30 تر ماینز توپیر وي. په دې هیواد کې ژمی اوږد دی. د اکتوبر له نیمایي څخه پیل او د بل کال د اپریل په نیمایي یې پای ته رسي. او پاتې دې نه وي چې اوکراین د روسیې څخه وروسته د اروپا تر ټولو غټ هیواد دی او د ټولې نړۍ 15% کاني زیرمې په تیره بیا د ډبرو سکارلی. سیاسي بشري جغرافیه. پلازمینه یې کیف ښار دی. نفوس یې څه باندې 2.5 میلیونه کسانو ته رسي. د دې هیواد ځینې ډیموګرافیکې ځانګړتیاوې دا دي. د نفوس ګڼوالی په 1 کیلومتر مربع کې 40 نفره، د نفوس ګڼوالی په 1 مایل مربع کې 120 نفره. ښاري ژوند 90%، کلیوال ژوند 10%. د ژوند تمه په منځنۍ توګه 90 کاله، د ژوند تمه په نارینهو کې 30 کاله، د ژوند تمه په ښځو کې 40 کاله. نژاد سپین اوکراینی 80%، روسي 10%، سپین روسان 2% او پاتې نور بلغاریایی، پولندی، یهودی او نوردی. دین او مذهب روسی، اوکراینی، اوتودوکس 80%، یونانی، کاتولیک 10%، اسلام یهود او نور 2%. ژبه اوکراینی 18% رسمی روسی، 40% رومانیایی، پولندی او مجاری، ټولې 9% دیکې لاتین دی. اداري ویش اوکراین 40 ولایتونه او یوه ښاروالي لري. غټ ښارونه یې خارکوف، دنیپروپتروپوسک، دونتسک، آدیسا، ژپوریژیا، کروی او ماریپول دی. حکومت جمهوریت ل 1991 یا د خپلواکۍ څخه وروسته په اوکراین کې د اساسي قانون جوړول د دولت غټه دنده بلل کېده. دا هڅه د اوکراین د سیاسي اړخونو د نړۍ لیدونو د ژورو توپیرونو له امله لږ وځنډېده او پوره 6 کاله وخت یې ونی. د کال 1991 د جون په 28مه نیټه دغه قانون تصویب او نافذ شو. په دغه قانون کې په 2004 او 2010 کلونو کې ورته نوې کتنه شوې. د اوکراین اوسنی ولسمشر پیترو پروشونکو او لومړی وزیر یې ولادیمیر کریسمن دی چې د 5 کلونو لپاره ټاکل کیږي او 2 ځلې کار کولی شي.
د اوکراین لومړی وزیر او څلور مرستیالان په عالی شورا کې د هغه ګوند یا د ګوندونو د ائتلاف څخه غوره کیږي چې د عالی شورا ډېرې رایې ګټلې. د اوکراین لومړی وزیر او څلور مرستیالان د ولسمشر په وړاندیز د عالی شورا په منظورۍ ټاکل کیږي. د اوکراین د کابینې ټول وزیران د لومړي وزیر په وړاندیز د ولسمشر په مننه او د دولت د عالی شورا په منظورۍ ټاکل کیږي. د اوکراین پارلمان یوه جرګه لري. عالی شورا د خلکو جرګه چې 450 غړي لري. د اوکراین د ټاکنو د قانون له مخې د دغه شمیر نیمایي کسان په متناسبه توګه د هغو ګوندونو لخوا پیژندل کیږي چې په ملي ټاکنو کې 15% رایه ګټلي. په اوکراین کې د رایه ورکولو سن 13 کلن او رایه ورکول عمومي دي. د اوکراین حقوقي نظام په مدني قوانینو ولاړ دی. د دغه هیواد د قانون جوړولو سیستم تر اوسه پورې هم زیاتره په همغه تګلاره روان دی چې له پخواني شوروي اتحاد څخه ورته په میراث پاتې. ستره محکمه او اساسي قانون د دغه هیواد تر ټولو لوړ قضایي ارګانونه دي. د اوکراین د عدلیې وزیر د سترې محکمې رئیس هم دی. ستره محکمه یو مشر او 15 نوي قاضیان لري. په مدني، جنایي، سوداګریزه، اداري او پوځي برخو کې کار کوي. د اوکراین د سترې محکمې قاضیان د عالی شورا په وړاندیز د ولسمشر لخوا ټاکل او تر 15 کلنۍ عمر کار د قضا عالی شورا 40 غړي لري. د اوکراین د اساسي قانون محکمه 13 غړي لري چې شپږ یې د ولسمشر، شپږ یې د قضا د عالی شورا او شپږ یې د قاضیانو د ټولنې لخوا ټاکل کیږي چې 15 کاله دنده سرته رسوي. سیاسي ګوندونه. د اوکراین د ځمکو د عادلانه ویش ګوند، د اوکراین کمونیست ګوند، پلار وطنه ګوند، د اوکراین سوسیالیست ګوند او نور. د خپلواکۍ ورځ 1991 د اګست 23 له شوروي څخه ملي رخصتي. د خپلواکۍ ورځ د دسمبر لومړۍ نیټه. په یوین کې د غړیتوب نیټه 1950 د اکتوبر 23. او د دې ترڅنګ په نورو نړیوالو ټولنو کې هم غړیتوب. ملي بیرغ دوه مساوي افقي ټوټې، پاس لاجبري او لاندې داسې جیړه چې د سرو زرو رنګ هم ولري. ملي سرود یې چې اوکراین فنا نومیږي داله. اقتصادی جغرافیا عمومی کتنه. So what are these sectors? Agriculture is growing almost miraculously year after year. I mean, why miraculously? Because every year it has a record harvest. I mean, usually we would have a record harvest and then 2 or 3 years of downfall. During the last 3 years it was always a record harvest. IT is picking up, well, based on I would say excellent Ukrainian primary education. Good level of English. It could be better, should be better, but still, you know, not bad. And kind of, you know, mathematical, I would say, kind of mind that is you know, typical for the Ukrainian. I would say even kids. I mean, the mathematics is still taught quite well. So these sectors are probably the biggest winners. I wish services would pick up faster because there is where we have the largest gap. اوکراین له 1991 څخه مخکې د شوروي اتحاد د ډېر ځواکمن اقتصاد د ملا تیر بلل کېده. هغه وخت اوکراین د شوروي اتحاد څلورمه برخه کرنیزه او صنعتي مالونه تولیدول. د
د دې هوا تور خاوره د کرنې لپاره ډیره ګټوره. د شوروي اتحاد په وخت کې د اوکراین د څارویو فارمونه او شودې غوښه میوې او سابه صادره. همداراز هغه وخت د اوکراین درندو صنایعو د شوروي اتحاد د نورو جمهوریتونو ته درانده منځني او سپک ماشینونه، نقلیه وسایط، غټې او کوچنۍ فابریکې او عمومه صنعتي مواد برابرول. د اوکراین د هغې وخت د قانونو د ایستلو او د هغه د چاڼ او پروسس وسایل په شوروي اتحاد او ټوله نړۍ کې پیژندل شوي وو او خورا نووتي وو. د کال 1991 په آګست کې اوکراین خپلواک شو. Well, obviously, these 3 years were probably the toughest in the Ukrainian recent Ukrainian history. We lost territory, we lost serious sectors of economy, money generating, export generating, hard currency generating, and yet we survived and actually even growing in 2016, which is, I would say, short of a miracle. We all want to grow much faster, of course, and that is the goal that we should be putting ahead of us, 8 to 10% instead of 2%. But again, 2% looks much better than minus 6 or 7% in 14 and 15, respectively. نوی دولت د بایو ټاکنې تګلاره پریښوده او ځینې دولتي شرکتونه یې خصوصي برخې ته ورکړه. ښکاره خبره ده چې د آزاد بازار مخالفینو چې هغه وخت په دولت کې دننه او بهر ډیر واک او ځواک درلود، له دې تګلارې سره پټ او ښکاره مخالفت کوو. له همدې امله هیواد له ستونزو سره مخامخ شو او اوکراین ته یې د روسیې د صادرونکو تیلو او ګازو بیې لوړې شوې. وزګارتیا ډیره شو، صنعتي تولیدات کم شو، انفلاسیون ګړندی شو او په زرګونه متخصص کارکوونکي وزګار شو. په 2002 کې د اوکراین ملي عواید 15% صنعتي تولیدات، 9% کرنیز محصولات، 15% او د صادراتو عواید 6% کم شو. دې ناوړه حالت 4 کاله دوام وکړ او په 2009 کې ملي عواید د 1991 په پرتله 30% نور پرېوت. اوکراین د خپل اړتیا وړ 15% تیل او ګاز د خپلو اتمي بټیو 30% تیل له روسیې څخه اخلي. په 2009 کې اوکراین او روسیې اروپا ته د روسیې د ګاز صادرولو 10 کلن تړون لاسلیک او اوکراین موافقه وکړه چې ګاز به په نړیواله بیه اخلي. د تیلو او ګازو نقده تادیاتو د اوکراین په دولتي بودیجه فشار دومره لوړ کړ چې IMF په اوکراین غږ وکړ چې د اقتصادي پرمختګ بیلابیلې لارې وهڅوي. د 2015 په مارچ او اوکراین په خپلو مالیاتي او ګمرکي مالیاتو نوې کتنه وکړه. دې تګلارې اقتصاد ته نوې ساه ورکړه او پانګونه ډېره. په 2014 کې په اوکراین کې داسې یو سیاسي خوځښت پیاوړی شو چې غوښتل یې هیواد یې دی له اروپایي اتحادیې سره نږدې شي. دې تړون اوکراین ته د یو لړ مالي او اقتصادي اصلاحاتو په بدل کې د اروپایي مارکیټونو د پرانیستې زیری ورکوه. خو د روسیې د فشار له امله ولسمشر یانکوویچ پریکړه وکړه چې دا تړون به لاسلیک نه کړي. د یانکوویچ واکمني د کال 2014 په فبروري کې پای ته ورسېده او دای روسیې ته لاړه چې وروسته بیا نور سیاسي کړکیچونه رامنځته شول او د اوکراین اقتصاد ته یې سخت زیانونه ول. غیر خالص کورنۍ تولید 380 میلیونه ډالره. د غیر خالص کورنۍ تولید سکتوري جوړښت کرنه 10%، صنعت 10%، او پاتې نور خدمات تشکیلوي. د سړي سر کلانای عاید یې 2190 ډالرو ته رسي. د کار ځواک یې 22 میلیونه نفره. وزګارتیا 10%. د فقر کرښې لاندې کورنۍ 40%. بودیجه عواید 55 میلیونه ډالره او لګښتونه 8 میلیونه ډالرو ته رسي. صادرات ټوله بیه 1.5 میلیونه ډالره. واردات ټوله بیه 8 میلیونه ډالره. صنعت، غټې منځنۍ او کوچنۍ فابریکې، نقلیه وسایط، اورګاډي، د اورګاډي پټلۍ، بیړۍ، ترکتورونه، بسونه، کوچنۍ موټر لارۍ، الوتکې، موټر سکیلونه، بایسکیلونه او داسې نو. کرنه، د اوکراین 45% خاوره د کرلو وړ ده. د دغه هیواد 14% خاوره څړځایونو، 9% ځنګلونو او پاتې نوره غرونو، غونډیو، سیندونو، ښارونو، د کار او تولید ځایونو او استوګنې کلیواله سیمو نیولې. بومیه لبوکا ویرا
په خو به اوکراین ته د روسیې د غلې کندو وای. هر کال به نږدې 50 ټنه غلې دانې تولیدولې او د نړۍ 25% بډایه خاوره په اوکراین کې. 10% غیر خالص کورنۍ تولید د کرنې له سکتور څخه لاسته راځي. لرګي، پنبه، تنباکو، غنم، وریجې او نورې غلې دانې، چغندر، کچالو، طبي بوټي، میوې، سابه او غوښه، لبنیات، هګۍ او واښه د اوکراین د کرنې او څارویو تر ټولو مهم محصولات ګڼل کیږي. قانون اوکراین د کاني شتمنیو له پلوه ډېر بډایه هیواد دی. په دغه هیواد کې د 200 ډوله کاني موادو نږدې 60,000 زیرمې شته دي. سیلانیا د اوکراین تورې پراخه ځمکې، ګڼ ځنګلونه، هغه غرونه او سیندونه چې دوبی مهال تاوده او په زړه پورې دي. ښکلی طبیعت، شنه پارکونه، په غرونو کې ډېر ښکلي اوږده سوري، هوټلونه، بډایه موزیمونه، هنري نندارتونونه او ډېرې نورې اسانتیاوې. هر کال په لسګونه زرګونه سیلانیان دې هېواد ته بولي. د پیسو واحد یې کریونا دی، مالی کال یې عیسوي دی. د اورګاډي پټلۍ یې 16,619 کیلومترو ته رسي. 103 د کارګو بیړۍ لري. 130 سوداګریزه بیړۍ لري. 108 هوایي ډګرونه لري. د انټرنیټ کوډ یې UA دی. د انټرنیټ ګډونوال یې 8,000,000 کسانو ته رسي. د موټر چلولو سانتی یې راست. رسنۍ د اوکراین دولتي یو ټلویزیوني شبکه او خصوصي 28 چینل لري چې په ټول هیواد کې نشرات لري او 300 دولتي او خصوصي راډیوګانې لري. او د دې ترڅنګ اوکراین د اروپا له سترو فرهنګي مراکزو څخه دی چې اوس 40 ورځپاڼې او څه باندې 100 راز راز مجلې او نظام میاشتنۍ او محلنۍ لري او هر کال 6,390 کتابونه خپرېږي. ټولنیز پرمختګ اوکراین د نړۍ له درېیمې درجې صنعتي او پرمختللو هیوادونو څخه دی. د اوکراین ټول خلک ښځې او نارینه دواړه پلیک او لوست پوهي او لوړې یا منځنۍ زده کړې لري. په دې هیواد کې زده کړه د 6 کلن نه تر 14 کلنو ماشومانو او تنکیو ځوانانو ته جبري ده. پاوځ ځمکنی پاوځ، سمندري پاوځ او هوایی او د هوایی مدافع پاوځ د عسکري خدمت څخه 3 نه تر 15 کلن پورې جبري او په خپله خوښه دواړه د خدمت موده 12 میاشتې. د اوکراین تاریخ ته لنډه کتنه. لرغون پوهان وایي چې د اوکراین په اوسنۍ خاوره کې د 300,000 کال پخوانیو انسانانو د ژوند څرک شته. دغه موضوع په کال 1946 میلادي کې د نستر د سین غاړې د لوکوراوو په کلي کې روښانه شوې ده. له میلاد څخه د 15 نه تر 30,000 کال پخوا داسې قبایل په اوسنۍ اوکراین کې اوسېدل چې په ښکار بوخت وو. د دې خلکو لمسیانو او کډوسیانو له میلاد څخه 5,000 کال پخوا کبان نیول او بیا 5,000 کال وروسته په کرنه بوخت شول او کلي جوړ کړل. د 11مې پیړۍ په پای کې مسیحیت د هیواد ته ورسېد او ډېرې کلیساوې جوړې شوې. په 1450 کې کیف روس تجزیه او په 2 هیوادونو وویشل شو. په 19مه پیړۍ کې د اوکراینیانو ناسیونالیزم نوې بڼه غوره کړه او د خپلواکۍ غوښتنې ولولې په غورځنګ شوې او خواره پاڅونونه چې روسانو د اوکراین د خلکو لومړني کومکي او خوراکي پاڅونونه وځپل، خو د خپلواکۍ غورځنګ لا پیاوړی شو او نوې بریالیتوبونه یې ترلاسه کړل. د 2014 کال د می په 20مه اوکراین کې ټاکنې وشوې چې میلیاردر او لویدیز پلوه پیترو پیروشینکو د خلکو رایې واخیستې او ولسمشر شو. دښمنه وکړه چې جربه د روسیې له مشرانو سره وویني او په هغه ستونزو به خبرې وکړي چې د اوکراین په ختیځ کې منځته راغلي او د هیواد سیاسي ثبات، خپلواکۍ او اقتصادي له سخت خطر سره مخامخ کړی. پیترو پیروشینکو د جون په 3مه په وارسا کې د امریکا له ولسمشرانو سره وکتل او تمه یې درلوده چې امریکا او لویدیځ څخه به ستر مرستې او سیاسي پوځي ملاتړ ترلاسه کړي. له اوکراین سره د افغانستان اړیکې. افغانستان په کال 1991 کې اوکراین د خپلواک هیواد په توګه په رسمیت وپیژند او دواړو خواوو د سفارت په سویه د سیاسي اړیکو تړون لاسلیک. د 1995 په دسمبر کې په کیف کې د افغانستان سفارت پرانستل شو. سید محمد خیرخوا په اوکراین کې لومړی افغان سفیر. د افغانستان څخه تر اوکراین هیواد پورې د هوا له لارې فاصله 3,411 کیلومتره ته رسي. د کابل او کیف زمانی توپیر 1.5 ساعت. سر سویت شینه کوبزاره وردینا سم
قدرمن اوریدونکو دا و زمونږ نننۍ خبرونه په دې هیله چې ستاسو په معلوماتو کې زیاتوالی راغلی. تر بیا چې ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم، تاسو په لوی او بخونکي الله سپارم. ښه چلند.